بسم الله الرحمن الرحیم ټول اکسبان ته خراغلاست وایم نن ورځې ټاپک زموږ ستاسو کارډیک اکسس دی یا د زړه برقي محور کارډیک اکسس یا کارډیک الکتریکل اکسس یا د زړه برقي محور نارملی د زړه برقي محور چې دی دا د 0 او مثبت 90 درجو ترمنځ دی که موږ تاسو دلته یو دایره رسمه کړو او دا دایره چې دا داسې اندازه کېږي چې دا 0 پوینټ دی دا کوم پوینټ دی 0 د دې زیرو نه چې دی خواته ځي د سات دې طرف ته اقرب مخالف اقربې ته ځي منفي نیګیټیو دی مثلا دا -90 دی او دلته چې راځي پلس ماینس 180 دی او دلته چې راځي پلس 90 دی نو زړه په دغه ساحه کې دلته قرار لري دې ځای کې او د زړه برقي محور یا الکتریکل اکسس د اکثر کتابونو په استناد باندې د 0 او مثبت 90 درجو ترمنځ داسې دی چې یو ویکټر په واسطه ښودل کېږي دا الکتریکل اکسس داسې دی دا الکتریکل اکسس یا کارډیک اکسس د مثبت د 0 او مثبت 90 ترمنځ دی ځینې کتابونه وایي چې نه تر 110 مثبت 110 درجو پورې دی او دې خوا تر -30 منفي 10 پورې دی خو سټانډرډ بوکس لایک هریسن دا وایي چې فرام 0 to +90 مثبت 90 درجو ترمنځ دلته الکتریکل اکسس دی یا کارډیک اکسس دی د 0 او مثبت 90 درجو ترمنځ دلته الکتریکل اکسس دی اوس نو که چېرته د زړه د اکسس یا برقي سیلې جهت دې خواته تاو شي دې خواته ګورئ زه ودرېږم داسې دا زما کوم لاس دی دا زما ښی لاس دی زړه اکسس چې دی که زه لاسونه داسې ونیسم زما یو لاس داسې ونیسم او بل لاس داسې کارډ اکسس کوم طرف کې دی همدې دواړو منځ کې دی دې ساحه کې دی او که چېرته د زړه اکسس داسې لاړ شي کوم طرف ته به لاړ شي منفي خو دی دا لاس کوم لاس دی دې ته موږ څه وایو لیفټ اکسس ډیویشن لیفټ اکسس که چېرته د اکسس دې خواته راشي رایټ اکسس لاس ته ګورئ دا کوم لاس دی چپ لاس که زړه برقي محور دې خواته راشي داسې دې ته به څه وایو لیفټ که چېرته داسې دا لاس دی که چېرته دې خواته راشي رایټ اکسس ډیویشن او که چېرته بیخي داسې راشي ایکسټریم اکسس ډیویشن ورته وایي ایکسټریم اکسس ډیویشن دا هندسي شکل دی که دې خواته راځي دې خواته مینس خواته راځي الکتریکل اکسس دې خواته راتاویږي دلته به موږ ورته وایو کوم اکسس لیفټ اکسس ډیویشن که چېرته دې خواته راځي دې کټګورۍ ته دې ته موږ څه وایو رایټ اکسس ډیویشن د مثبت 90 نه دې خواته او که چېرته الکتریکل اکسس دې ځای ته راځي دلته دې ساحې ته دې ته به څه وایي ایکسټریم اکسس ډیویشن دا ساحه څنګه ده لیفټ اکسس ډیویشن دی دا رایټ اکسس ډیویشن دی دا ایکسټریم اکسس ډیویشن دی او دا چې دا ساحه دې نه تر دې پورې دا ساحه نارمل اکسس دی اوس ګورئ دا خو هندسي شکل شو په دې خو پوه شوئ اوس خبره دلته دا ده چې دا خو په هندسي شکل کې موږ وښودو په ECG کې موږ څه پوهېږو چې دا اوس نارمل اکسس دی او دا موږ تاسو دا په اول لیډ کې چې دی خوا تړل کېږي اول لیډ کوم خوا تړل کېږي
دې طرف ته و که نه یادم شو که نه پازیټیو الکترود دې خوا ته و او دریم لیډ چپه پښه کې و که نه ای وی اف چېرته و ځینې کتابونه دریم لیډ ښایي ځینې ای وی اف ښایي دواړه درته لیکمه دریم لیډ یا ای وی اف اول لیډ چېرته دی دې خوا ته دی دریم او ای وی اف څنګه دی دې خوا ته دی تاسو ته ما ویلو چې کله سیله کوم لیډ ته نږدې کېږي په هماغه لیډ کې یو موجي څنګه وي مثبت وي چې کله ترې لرې کېږي منفي په دې خبره خو په شي ووایي که نه اوس راځو دې خبر ته ښه دا قاعده کلیه هم زده ده که چېرته د اکسس الکټریکل اکسس یا د برقي سیلې جهت دلته دی که نه که دا دې خواته وشي داسې شي دې طرف ته شي اوس ودر جست ا منټ که چېرته په دا نارمل حالت به اول خلاص کوم که په دې حالت کې وي دې ته هم خپرېږي او دې ته هم خپرېږي دواړو ته د برقي سیله خپرېږي دې ته هم خپرېږي دې ته هم خپرېږي نو دلته به اول لیډ څنګه وي پازیټیو وایي که نه اول لیډ څنګه راغی پازیټیو راغی دریم لیډ څنګه راځي او ای آی ای وی اف دا مثبت راځي دا نارمل اکسس شو دا څنګه شو دا نارمل اکسس شو دا اکسس څنګه شو نارمل شو اوس که سیله دې خواته متوجه شي الکټریکل اکسس دې خواته راشي دې خواته راشي کوم لیډ ته دې مخه شوله اول ته په اول کې بار موجود څنګه کېږي پازیټیو به وي دریم کې به څنګه کېږي نیګیټیو کېږي به ولې ځکه چې د برقي سیلې جهت اول لیډ ته نږدې کېږي او دریم نه لرې کېږي نو ګورئ چې کله اول ته نږدې کېږي په اول کې به کیوارس څنګه رسمیږي مثبت او په دریم کې به دا دریم او یو دی شو اوس که چېرته په اول لیډ کې آر پازیټیو و په دریم کې نیګیټیو و دې ته موږ څه وایو لیفټ اکسس ډیویشن ځکه اکسس کوم خواته تللی دی دې ته متوجه لیفټ طرف ته تللی تاسو ته مې ویل چې لیفټ طرف ته راتللی دی دې ته بیا موږ څه وایو لیفټ اکسس ډیویشن لیفټ اکسس ډیویشن او دې دپاره موږ تاسو یو بل فارمول هم درته ښیم که چېرته اکسس دې خواته راغلی دې خواته دې ته متوجه کېږي دې طرف ته اکسس راتاو شوی دې خواته راتاو شوی اوس کوم لیډ ته متوجه کېږي لیډ اوس کوم لیډ خواته متوجه کېږي دغه سیله ای وی اف او تھرډ ته متوجه کېږي نو په اول کې به څنګه کېږي اول نه لرې کېږي که نه اول نه چې لرې کېږي دله به څنګه شي اس به جوړ شي داسې او دریم کې به څنګه شي مثبت به شي دې ته موږ څه وایو رایټ اکسس ډیویشن دې ته موږ څه وایو رایټ اکسس ډیویشن ګورئ دا نارمل اکسس شو دا لیفټ اکسس ډیویشن شو دا رایټ اکسس ډیویشن شو اوس که چېرته د الکټریکل اکسس جهت بیخي ډایرکشن بیخي دې خواته شي دلته دې خواته شي دوه دلته شي دواړه نه لرې کېږي که نه اول نه هم لرې کېږي او دریم نه هم لرې کېږي نو دواړه کې به څنګه راځي منفي داسې به راځي دې ته موږ څه وایو ایکسټریم اکسس ډیویشن نو دلته څنګه شو اکسس څنګه شو ایکسټریم اکسس ډیویشن شو ایکسټریم اکسس ډیویشن شو دا خو د فارمول دی فارمول نه موږ تاسو پوه کړئ چې که چېرته لیفټ اکسس وي نو آی کې اول کې آر لوړېږي او په دریم کې کوچنی کېږي علت یې څه شی دی ځکه موجه سیله چې نږدې کېږي یا متوجه کېږي اول لیډ ته دریم نه لرې کېږي په رایټ اکسس کې د اول نه لرې کېږي دریم ته رانږدې کېږي په ایکسټریم کې دواړه نه لرې کېږي په ایکسټریم کې دواړه نه لرې کېږي دا خو د هندسي شکل باندې ما تاسو پوه کړئ چې دې ته ولې موږ اکسس ډیویشن ورته یو په دې خبره خو پوه شوئ که نه اوس راځو تاسو ته زه یو اسانه فارمول ښیم څو فارموله درته نور ښیم موږ تاسو ای سی جي راخلو اول لیډ رالو او د دریم د پاسه داسې ږدو اول لیډ دا اول لیډ دی په ای سی جي کې که نه دا کوم دی دریم دی یو د بل د پاسه داسې ږدو اول د دریم د پاسه ږدو که اوس داسې وشي
دې کې آر پازیټیو شو او په دې کې آر پازیټیو شو دا کوم اکسس شو نارمل اکسس شو شاباس دا نارمل اکسس شو که اوس داسې شو چې په اول لیډ کې داسې پازیټیو شو او په دریم لیډ کې نیگیټیو شو اول لیډ کې دا اوس کوم اکسس شو لیفټ اکسس دې ته موږ تاسو یو اصطلاح کارو دې ته وایي لیو ایچ ادر دې ته څه وایي لیو ایچ ادر لیو ایچ ادر اوس ګورئ یو بل نه تښتي که نه هغه پورته روان دی او دا ښکته روان دی هغه پورته روان دی او دا ښکته روان دی دا لیو ایچ ادر شو که نه شو یو بل نه تښتي کله چې لیو ایچ ادر وي سجید راواز ته یو بل د پاسه ږدي که لیو ایچ ادر و لیفټ اکسس ډیویشن به د لیو په سر کې څه راځي ایل مینس لیفټ اکسس ډیویشن د لیفټ اکسس په ځای کې ایل راځي تاسو صرف دې هر ته متوجه شئ لیو ایچ ادر لیفټ اکسس ډیویشن ګورئ که اوس داسې مسله شوله که نه چې اول لیډ کې آر دی کچھ دی ایس دی ورشو او په دریم لیډ کې دی دا شو دا کوم اکسس شو رائټ اکسس ډیویشن شو دې ته اصطلاح کاریږي چې هغې ته وایي ریچ ایچ ادر ریچ ایچ ادر ریچ ایچ ادر ګورئ ریچ ایچ ادر یو بل ته رسېږي که نه او ورته هغې خوا نه راغلی دا ورته دې خوا نه ورغلی ریچ کېږي یو بل ته که نه یو بل ته څه کېږي نږدې کېږي د ریچ په سر کې څه دی آر او د رائټ اکسس ډیویشن په سر کې څه دی آر تاسو صرف دې ته متوجه کېږئ که ریچ ایچ ادر و رائټ اکسس ډیویشن که لیو ایچ ادر و لیفټ اکسس ډیویشن که ریچ ایچ ادر و که لیو ایچ ادر و لیفټ اکسس ډیویشن او که چېرته داسې و چې دواړه نیګیټیو داسې دواړه راغلي اوسي او دام نیگیټیو سره راغلی و دا به چې ایکسټریم اوس اکسس څه فایده لري اکسس موږ ته څه راښیي په دوه شیانو کې موږ سره اکسس کومک کوي یو هایپرټروپي کې په لیفټ وینټریکولر هایپرټروپي کې لیفټ اکسس ډیویشن رائټ وینټریکولر هایپرټروپي کې رائټ اکسس ډیویشن بل په بلاک کې لیفټ انټیریور پاسیکولر بلاک کې لیفٹ ایکسس ډیویشن لیفٹ پوسټیریور پاسیکولر بلاک کې رائټ ایکسس ډیویشن دې دوه شیانو کې موږ له دا راښیي یو موږ ته بلاک راښودلی شي او بل موږ ته هایپرټروپي لیفٹ وینټریکولر هایپرټروپي لیفٹ ایکسس ډیویشن رائټ وینټریکولر هایپرټروپي رائټ ایکسس ډیویشن لیفٹ ایکسس ډیویشن لیفٹ انټیریور پاسیکولر بلاک رائټ ایکسس ډیویشن لیفٹ پوسټیریور پاسیکولر بلاک لیفٹ ایکسس ډیویشن لیفٹ انټیریور پاسیکولر بلاک زما په خبره پوه شوئ که نه دا پاسیکولر بلاکونه بیا بلاک کې موږ د خیر اریتمیاګانو کې وایو دا بله طریقه ده د څه شي د اکسس د معلومولو دپاره اکسس د معلومولو دپاره دوه طریقې نورې هم شته دی چې هغه هم درته کارومه څنګه تاسو ته زه یو دوه طریقې نورې وښیم یو طریقه دا چې ریاضي ته ځئ په ریاضي خو ماشاءالله پوهېږئ که نه موږ تاسو په اول لیډ کې آر جمع ایس کوو او په دریم لیډ کې آر جمع ایس کوو هر طرف ته چې نتیجه یا حاصل د جمع مثبت راغی اکسس همغې خواته اول لیډ د لیفټ طرف نه نمایندګي کوي او دریم لیډ د رائټ نه هغه موږ تاسو د شکل کې مولیدل اوس که په اول لیډ کې نتیجه مثبت راغله په اول لیډ کې نتیجه مثبت راغله نو اکسس به کوم طرف ته وي لیفټ که دریم لیډ کې راغله مثبته رائټ زه یو مثال تاسو ته وایم که چېرته داسې و چې یو ناروغ دی موږ ته راغی دا تاسو سره قمر جبي کوئ دا اکسس کوم خواته دی ولې لیو ایچ ادر دی شاباس دا کلمه درنه نور یادونه وځي لیو ایچ ادر دی ښه اوس دا نو لیفټ اکسس ډیویشن دی اوس موږ آر ایس څنګه محاسبه کوو موږ تاسو پوهېږو چې دا بیز لاین دی که نه او بیز لاین نه چې کوم موجي پورته یې هغه پازیټیو وي او چې ښکته یې هغه نیګیټیو وي
نو دلته موږ تاسو دلته آر شمارو دا آر موجوده که نه مثلا دا اندازه کوو دا 2 غټې مربع راله په اول لیډ کې آر موجه مساوي څو سره شوله 2 غټو مربع سره 2 غټې مربع څو ملي متره کېږي 10 ملي متره صحیح شوه په اول لیډ کې آر موجه څو ملي متره شوه 10 اوس راځو ایس ته دلته څه شی دی نه غټه یو غټه نه برابرېږي تقریبا دا 3 وړې که ده 3 وړې مربع 3 وړې مربع نو په اول لیډ کې ایس مساوي څومره شو 3 ملي متره خو ګورې دا 3 ملي متره څنګه دي منفي دي که مثبت دا منفي دي دا منفي دي دا څنګه دي نیگیټیو دي ځکه ما تاسو چې لاندې را دا به څه منفي به اوس دا جمع کوو 10 منفي 3 و څو چې شی دی عادت مثبت دی که منفي دی مثبت دی په اول لیډ کې آر جمع ایس مساوي څو شو 9 ملي متره مثبت راځو دلته اندازه کوو دلته آر اندازه کوو څومره دی یو وړه مربع په دریم لیډ کې آر مساوي کېږي څومره سره 1 ملي متر سره ایس په دریم لیډ کې ګورو 1 2 3 غټې مربع نو په دریم لیډ کې څومره راغی 15 ملي متره دا منفي دی که مثبت دی دا منفي دا څنګه دی مثبت دا یو جمع منفي څو 15 منفي څو راغله 14 نو مثبته که دغه په کوم یو کې راغله نتیجه د کوم یو مثبت شوه دا اول لیډ دا اول لیډ نتیجه څنګه شوه پازیټیو شوله نو اکسس کوم طرف ته شو لیفټ طرف ته شو که برعکس دا لیډ دلته دا آرم دلته راغی او دا هلته لاړه نو په دې کې منجه منفي شي دلته به څه شي مثبت اکسس به کومې خوا ته شي رایټ مثال به پکې هلکم چې نور هم پوه شئ دلته موږ تاسو ګورو دا د اول لیډ کې شو دریم لیډ موږ تاسو ګورو دا دریم لیډ شو صحیح شوه اوس دلته موږ آر ګورو څومره دی تقریبا آر مساوي کېږي مثبت 2 ملي متره اس مساوي کېږي په اول لیډ کې منفي 10 ملي متره 2 منفي 10 مساوي کېږي څو سره منفي 8 ملي متر سره دلته راځو یو غټه مربع 2 آر مساوي کېږي په دریم کې څو سره 15 سره 3 غټې مربع دي که نه 15 ملي متره اس مساوي کېږي منفي 15 سره 15 منفي 15 10 نو آر جمع اس په دریم کې څو راغله مثبت 10 ملي متره مثبت اندازه په کوم یو کې راغله په دریم لیډ کې دا اوس څه شو رایټ اکسس ډیویشن بله طریقه دا ده تاسو ای سی جي داسې لاس کې نیسئ ای سی جي مطالعه کوو داسې مطالعه کوو که نه صحیح ده ای سی جي داسې مطالعه کوو اول لیډ زما په کوم لاس کې دی دریم لیډ زما ښي لاس کې ګورئ اول چپ لاس کې دریم ښي لاس کې اوس خپل لاس ته وګورئ چې هر لاس کې ستاسو آر موجه لوړه وه اکسس به کوم طرف ته وي هماغې طرف ته به وي لاس ته ګوره که نور درنه هر څه دی یاده ووتل خپل لاس ته وګوره که چپ لاس کې چې کوم لیډ دی په دې کې موجې لوړې وي اکسس به څنګه وي لیفټ اکسس ډیویشن به وي که چېرته ښي لاس کې چې کوم لیډ دی دې کې موجه لوړه وه لوړه وه اکسس به څه وي رایټ به وي لیفټ رایټ لیفټ رایټ ومن الله توفیق نارمل ECG finish